پاکستان کا مطلب کیا امریکا او برتانیا دا شوار الحمدلله زما اصل پسونو کی په ثبوت وانی ورسید افغانان ورونو دوه درې کاله مخکې دا د پاکستان ملتد سفارت په لندن کې دا شوار ما ورکړو چې پاکستان کا مطلب کیا امریکا او برتانیا دا د امریکای په لاس جوړ شوی دا د برتانیا په لاس جوړ شوی غلام پوج او د غلام پوج مشران نن تجدید ټیم برابر دی دلته پاکستان کې وګوري د دلته برتانیا ترازی د پوج مشري د برتانیا او د امریکای د خوانه ټاکول کیږي دا شاته د عکس کې چې د ښکاری دا د ملکی کور دی چې اوس مړه ده دا وګوري دا شاته د عکسونه مې لګولې دي دا هغه ظالم پوج دی دا هغه قاتل پوج مشران دي چې دی په لکاو په لرو بر افغانان شهیدان کړي دی په لکاو بلوچان شهیدان کړي دی دیرش لکه بنگالیان شهیدان کړي دا د دنیا د ټولو نه غټ دهشتګردي دا د دنیا د ټولو نه غټ ترورستان دي دا د دنیا د ټولو نه غټ د اسلام دشمنان دي پاکستان ماکستان نشته موږ سره چې دا د پاکستان په نوم دا هیواد پروت دی فکر او سوچ دا وکړئ چې دا موږ سره امریکا او برتانیا پرته ده راځئ د عمران خان صاحب خبرې تاسې واورئ چې عمران خان صاحب د پاکستان د پوځ په باره کې څه خبرې کوي بیا در سره خبرې کوم دا واورئ ایک تماشا ہو رہا ہے لندن میں اور یہ کسی دنیا کے ملک میں اس طرح کا تماشا نہیں ہوتا کہ پچھلے پانچ دن سے پاکستان کا بھائی تین چار دن سے پرائم منسٹر بھی گیا ہوا ہے اور بھی لوگ گئے ہوئے ہیں اور مقصد ان کا کیا ہے وہاں جا کے فیصلہ ہو رہا ہے کہ پاکستان کا آرمی چیف کون بنے گا میں ذرا اپنی ساری قوم کو کہتا ہوں کہ ذرا غور کریں کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے کہ جو ہماری نیشنل سیکیورٹی کا سب سے اہم عہدہ آرمی چیف کا اس کا فیصلہ کدھر ہو رہا ہے لندن میں بیٹھ کے وامری د عمران خان خبرې چې په اردو کې وایي چې زمونږ د پوج مشر د برتانیا نه مقرریږي او په شاوانې وټپولو چې دا وردغ غلام هېواد ده دلته بادې کینی چې هم موږ ازاد یو نن ستا ازادي معلومه شوه نن ستا ازادي معلومه شوه چې ستا د پوج مشر هغه چې د امریکې او د برتانیا په خوښه نه یې نو ته د پوج مشر نشې ټاکلی ته د دنیا هغه غلام یې افغانان ورونو افغانان ورونو زمونږ چې هره مسله یې که په ډورنلین وانی وي او که نور مسلې وي باید موږ یې برتانیا او امریکې سره حل کړو ځکه دا پاکستان د اسلام په نوم جوړ شوی دی خو د اسلام د ټولو نه غټ دښمن دا د افغانانو ورونو زه یو خبره کوم چې برتانیا په 250 ملکونو باچایي کړې کامن ورلډ چې ورته وایي اوس هم د کال پیسې ورکوي او په هغې کې پاکستان هم راځي دی ګورئ زموږ او تاسې دا د پاکستان د برتانیا او د امریکې یو بچی دی دا د هغې یو زوی دی ګورئ زموږ استاسې په وطن کې که د یو سړي و اته زامنې هغې کې یو زوی داسې زوی چې نهلی لوپری هغه جواریم کوي هغه چرسم سکي هغه شراب هم سکي هغه خپل هم وژني هغه غلام کوي هغه نه په خپلو سرپکوي نه په پردو نو دا د برتانیا زوی په پاکستان په نوم باندې دا داسې یو شی موږ ته جوړ کړی یو غلام هیواد چې دی نه په خپلو دی نه په پردو دی صرف د امریکې او د برتانیا د مفاداتو دپاره او زموږ لر او بر پښتانه افغانان یې تباه او برباد کړو نو چې زموږ هره مسله یې باید موږ یې دې خلکو سره حل کړو زموږ چې هر مشکل یې باید موږ یې دې سره حل کړو دا بعد طالبان نه پاسیږي وای اشرف غني صاحب چې و د امریکې غلام و وروره د امریکې غلام ملام ملام نشته دی وروره د امریکې غلامۍ وانې به موږ شکر وباسو د برتانیا په غلامۍ وانې به شکر وباسو خو چې دې د پنجاب د غلامۍ نه خلاص شو د امریکې د غلامۍ خو دا ده چې تا ته هر جمعه اتیا میلیونه ډالره درکوي طالبانو ته اتیا میلیونه ډالره عرب ته درکوي په قطر کې دې فامیلونه ساتي نو موږ که د پنجاب په ځای د برتانیا او د امریکې غلامان شو په ګیډه به ماړه شو تعلیمونه به موږ وکړو نو موږ خو اوس د پنجاب غلامي کوو دا 50 کاله دا موږ چې ویو چې موږ شکست میکس ورکړی زه د عام مجاهدینو او عام طالبانو عقیده ماته معلومه ده چې په پاکه عقیده باندې دا جنګ کړی خو قسم په خدای دی چې ټوپک هم د دې دی کارتوس هم د دې دی دغه 50 کاله چې موږ جنګ وکړو دا موږ د امریکې د برتانیا په خوښه وکړو دغه مدرسې چې راته جوړې کړې دي په پاکستان کې دا د اسلام دپاره نه دي جوړ کړي زه ټولې مدرسې نه ښیم دا د پښتون افغان د بربادۍ دپاره جوړې کړي او زما پښتون ورونو نن چې په سپین بولدک کې نن چې په سند کې نن چې په کراچۍ کې نن چې په سوات کې نن چې په ملکنډ کې نن چې په باجوړ کې نن چې په وزیرستان کې زموږ خویندې میندې بې عزته کېږي هغه دغه امریکې په نوم او د برتانیا په نوم پاکستان دا دسي چې د امریکا او برتانیا راته شرمی دا د هغه سل کلن مخکینی پروګرام دی نو نن تاسې وکاته او دا به حمید ګل هم ویلی خو چا به پې یقین نه کوله چې زموږ د پوج
مشران مشر چې ټاکل کیږي د امریکای د خوانه د برتانیې د خوانه مقرریږي نو چې شوسته ازادي چې تاسو دلته راشي په پیټ بکونه افغانانو ته چې وخی چې مونږ ازادي واغدې نه وګوره ساده د شتګر د پوجان د دشتګر ګکرنلان او جرنلان دي نن د برتانیې سلام ترازی او د دې دینه مقرریږي دا د اسلام په نوم باندې هغه هواد دي نو مونږ باید خپل مشکل د امریکایانو او برتانیانو سره حل کو او د پوج حلم دارې چې ساتي د پوج شرم ده په کار چې تاسو یې مونږ آزاد دي شرم ده په کار دي دا د یو قاتل او دا د دې د اسلام د پاره نه جوړ کړي دا د اسلام د بربادۍ د پاره جوړ کړي دا د پاکستان پوج او دا پاکستان جوړ نو چې شپاره سکال مخکې وته دغه جرنیلان او کرنیلان او پوج وته جوړ کړي تاریخ مو ګوري نن سبو شو چې پاکستان یو غلام دی او باید مونږ د دې غلامي ونکو د دې آزادي وړو که مونږ غلامي کوو باید د برتانیې او د امریکای وکړو چې هغه بادار دی د دې او دی یو داسې زوی دی چې یو داسې لوپر زوی دی چې مونږ لر او بر پښتانه یې تباه او برباد کړو ټول عزتونه یې خراب کړو شرم ده پکار دی چې دې ته تاسې د امریکای او د برتانیې پوځ ته تاسې زنده آباد وایئ پاکار.